إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. سورہ بقرہ 158 نمبر آیات کی دو حج دو مناسک او احکام کے صفا او مروہ دا بیانی دی آیات تعلق دو سورۃ البقرہ اغا روبی آیات کی چی ذکر شل چی کل ابراہیم علیہ السلام دو خدای تبارک و تعالی پور جون کو نکنی دو آگانی کڑی دیوی دا کڑی و ارینا منا سکنا پا 128 نمبر آیات کی نویو دوائی دا کڑی ووی خدای پور کو دا اللہ جور کو خوص راتا مناسک دا حج احکامو خی ذکر کمسیس چی دا صد پارا جور کی وغن کی نبیا جورون کی خفاو پریشانی نو ابراہیم علیہ السلام گڑی دو آگانی کڑی بی نو یو دو آئی دا کڑی وا ارینام منا سے گنا خدای مونتا احکام دا حجو خی نو 158 کی دا حج سا احکام ذکر کی گی تفصیلی احکام دا حج با انشاءاللہ مستقل سورت تے سورت الحج پاغے کی بیانی مخ کی بیانو شو مسلمانان طبیعتون خفون خدای تبارک و تعالی ورطو فرمائی استعینو بالصبری پا صبر او پا مسکرہ دا خدای مدد حاصل کی نو چی دا خدای مدد مو پا صبر او مسکرہ حاصل که نو بس اللہ بتا تو سرشی او بیا تاسو د مقیم محل دو آگانی هم مختلف ازده کری یو زنانه دو مسلم رضی اللہ عنہ بخاری شریف کی هم روایت تی و صحاق کی زی فضائل روایت راگلی دی دیوی زمان داوی زمان خاون جنابی رسول پاک علیہ السلام سکلر محفل کے ناس تو نو پیغمبر علیہ السلام با مختلف خبر کولی یو ذریع فرمائے لی کہ کم یو سڑیبانی یو حادثہ و مصیبت رانے چہ ہر سفی رانے کپا ناری نرانے لو کپا زنانا بانے او دائی دعائی ہوئی اللہم اجرنی فی مصیبتی وخلف لی خیرم منہا
ویدا دومره کمالی دعا ده چې خدای تبارک و تعالی بدل چر سلار بنا بلاوی اللهم اجرنی فی مصیبتی واخلق لی خیرم منها ویما ته داوی که بس دا دعا وای پیغمبر علیہ السلام نمینن دا واریدن وی زما دا خاون بیمار شو ابو سلمہ خدای باغستو وی دا دعا را تیاد شوا اللهم اجرنی فی مصیبتی واخلق لی خیرم منها وی دا دوری خوی زڑکی سوچ کو چه خاون کو خدای باغستن و داغی کو عرب و بویدل پدی دعا گانو مون سکو نا و بویگو نداد مون غنکم نوری دا لذي دعا مطلب داري اللهم اجرني في مصيبتي خدايا دا كم غم و مصيبت في كرابان راوست رديكي مال اجر راكي وخلق لي خيرا منها او دا كم مصيبت في راوست داري كم جاني تاوانو شو يا مالي خدايا غدي نعم البدل خراني ویدا دوا نوکڑا کو یقین چه سن پکار وارا سنوی لگا زما مسلمان پر علیر امینا موددین اما تا تیج سرین خاون نفکاری ویدوا نوکڑا کی دینا بس با خاون بہترین سن میلو چیزا کا زدی مقصد خدا رہے چیزا نعم البدن مالا را گی وی زمانا تیری دا عدت دی عدت متعلق دا مسئلہ دا یو خزا دا خاون دی وفات شو اس کچری دا زنانا مشومی بگیڑا دا دی عدد پا علا پرکی گی چی کل مشوم شو ولو کو دو میاج تی پاسو شو میاج پاسو شو عدد دی برابر شو او چی کل دا سی کسی مصورتی حال نو دا خزی خاون وفات شو نو دا چې خزه با په خپل خاون باندې لس ورځې او څلور میاشتې غم کوي د دې عدت دی دا او چې کومې ښځې له خاون طلاق ورکړو واده وغیره شو د هغې عدت دې چې درې ځله کپري راشي بار صورت کویدنې نه پس دې طلاق راشي هېږي عدت نه بار وسو مسئلہ دا د عزت متعلق د دې عزت په دوران کې وزنانه د پور نه وږي خیال خیمه باندې کوي او کتر تغییر شدید مجبوری شي نو بیا به دا مجبورۍ نوعیت عالم ته وایي چې دا صورتحال دې په داسې صورتحال کې سکول پکار دې وخت سره به مناسب داغې مسئله ښیي بار صورت وی ام سلمہ وی چې زما عدت تیر شو د عدت په دوران کې فقها لیکلي دي چې د خطبې د پوهیدنې پیغام د نکاح پیغام به داسې زنانه ته نه شي لیږلی هیچا نه د درو ورځو نه سیوا غم جایز نه دی یو ښځه ده چې په خاوند باندې به لس ورځې او څلور میاشتې غم کوي د دیو جنا نبی علیہ السلام فرمایل کچره غیر الله ته سجده جایز و د خدای نه علاوه نو ما به دې زنانو ته ویل چې د خپل خاوندانو ته سجده وکړي د دې خاوند دومره لوی مرتبه ده نو د خاوند د اجازت نه بغیر به ښځه لار کروم نه اسی وطن کو سکے چی گوانیانو کریم سبا تلیت تے خاون تا با ارادہ کارکی دل تکیزم دل خدای تبارک و تعالی دیر لوی طاقت ورکنے دیر بار صورت ام سلمو ای دعا میں اوپڑا ہوئی کہ مائی تی ابو سلمان بسنگا فلسط اڑے ملا دی عدت تی تیر شو وقت تیر شو ایما کارا پیغام را دیر د جناب رسول پاک علیہ السلام دلیکا
د پیغمبر علی السلام د کونه مختلف خاندانونو کې مقصد دا و چې تبلیغ عام دی د بنیادی مقصد ذکر اسرګنه یو قوتي نسب او سهران و تقدیر دی نو چې کوم ځای کې سړی رښتو کې غاله خیر خپل دی یا کسان خپل دی کنی جناب رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا خدا ہر طرف نہ پیشتہ کہ ولن کلا ہم قوم بالبر ما بودای وا زوال نو نو کہ پیغام را کہ کلو دی کو جواب کیوں بھی دما کو وڑ وڑ بچی او عموماً خاون د بچو مور نہ کو ہے بل وی دما طبیعت سخت او جناب رسول پاک علیہ السلام کو چر صدا سے خبر را نہ دغه خاون را دی نو اصلا که خدای بیشن که تبا و برباد لیکی اصلا که تنبیه دبی را نوشی جناب رسول پاک علیه صلاة و سلام و رو فرمائی لوی دا زامن زمان زامن دا زمان اولاد دی نو دیکو این عرف کو چه جناب رسول پاک علیه صلاة و سلام کمی دعاگانی دا موقع و دا محال خیلی دا دیم با قیدت و ربانی اثر دی و دا دیم احتمام دیر جروری بار صورت اللہ تعالیٰ فرمائے بصبر سرا مدد حاصل کی بموت سرا مدد حاصل کی ان اللہ مع الصابرین اللہ دا صبر خاوندانو سرا دی نو دے 154 او دے 153 پر میں اس کی تڑون نہ معلوم دی مخیر مدد مسئلہ دا دی لیکن اسا پر قتل مسئلہ را لگا مرگ نو دی آیات سرا تڑون دا دی چی مثال تور سر جا کر غمو شو یو سرے دبا سے وفات شو او یا یو سرے دو خدای بلا رکی دا کافر کو مقابلہ کی وجلے شو او جئی کڑے شو نو دوم یو غم دے رو دے جم تسلی دا دا دو بدر دا صحابہ بارا گرا گلے اتو مہاجری شپک مہاجری دا وطا انسان څو د صحابه په جنگي بدر کې شهیدان شول خلک جلال الوی کا تنصر دوانان سو عمر دې نو خلق وی بیر دوانای کې دار مړ شول چا دې د دنیا د ناز د سر سامان ته خیر آباد وی خزي کونډې دي الله تعالی دا یادونه راولي اگر چې دې مړ دې خود دې مر پرې دا چې مرګ نه دی لکه دا عمر دې یو دې خود ځوان خدای ورکړې دې په ځوان باندې تاسو پوری دې لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات نو مسله ذکر کړه خو بیا تاسو سماوي دا یو بنیادی مسله ده صرف دومره کې نه پته دي چې د انبیاء حیات او ژوند دا دی دا یو بهترین ژوند دی امتا کوجه ده پیغمبر وفات کی نو مال بھی نہ تقسیمی علم کی دمڑی مال تقسیم شی خود پیغمبر مال بنا تقسیمی علم کی اوسرے وفات شی نو داغا خدا بن نکاح کری خود پیغمبر خود دا اجازت نیشتے کہ بن نکاح ہوگی دید خاص کے سم حیات آسل دے پا آغا حیات مانے من نکوئی گو خدای میں لیے من کی یقین دے بیا شہید جو اور پسی دوم حیات دے دیو دا سے مڑے میں لے لکا نور پی بیا دو خدای بولی نیک کھڑے دا غزان لچان دے دی کبر کی مڑے مڑے بو یا مختلف قسم مڑی دیو دا ہر چا غان دا مرتبی دی نو بے فرمائے کون مڑی ہو سانتا مجمع ایلا تقولو لی مئیو قتلو موائی ببارد آغا چاکی چوبو جلیشی بلارد اللہ تعالیٰ کی دی تمڑا موائی دی گنتی دی تا سفی نپولی او بیا د دې آیات تمر کې سره به تو تړون دا له سخت امتحانات خدای ذکر کړو امتحانات ګل راځي مختلف نوعیتونه په هر نعمت په هر یو امتحان باندې وا ته وړل ته سجدي ورکې ان لله کی حقیقت تسلی دا او په ان الیه راجعون کی تبعید تسلی دا د دې امت خصوصیات دی ورکه یعقوب علیہ السلام ته کله دوی غږ شو یوسف علیہ السلام یوسف علیہ السلام او سلام او بولیلو چې دوه نو او سپمای ا د ستوري ماته سجده کوي خو هغه خو هغه په پلار کې ورو په مخ کې وي
ویداجیبی گامی کمبوری نبی دیگر تسیجی در یعقوب علیہ السلام ورسید در زمانو که در سره خدای پاک کارکی در شید حسد زلیو لفتیده ویروت دی در آغا جایم ندسر روح حسد شروع کن در حسد ناکار شیده خان در کل کل زنانه یو من سر شروع که و کل کل جفور نارینه یو من سر شروع که اللہ دی زرون زمان در سفاتی در دیم ناکار شیده نو بس پچل و دیمو تبی دی چکر لگو دو در دیم در دیمو سر پریدی نا ویمو در کل یو در سر بزو کل مزر شادا دی بود بیتا دی فمانا بانی بود دو لوی پاسی مندر دی مستقل صورت پر آوان دی سوری یوسف علی کی فباد کون یعقوب علیہ السلام با دفتی جلد ویا اصفا انا لیلہ یو دی یا اصفا حیم توس رب و حسنی ہوگی گی یوسف پسی در دیو مت خدای داور کرے انا لله وانا اليه راجعون دي امتنا لا ودا كلمه بنت الله لا بيد او فدي بار الحمد لله وهي اولاي كاري من صلوات من ربهم ورحمه فدي بار خصوص رحمت الله دي فدا سے خرقو واولاي هم المهتدون ودي اخي ودي نظري ولا خوندان داد بخي اخي خوندان دي ولايات والدي خبور ابنكو دایات ساتل بکارن دا قبر یو سخ منزل لدے کی شک نشتے عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ شیولوی جلیل قدر صحابی ہے کھلے جن قلب اچھے پا قبر بانی تیرے دو یا قبر تبلا دو نو تم ربی او درن چی دا دیر مبارک بیل دنجوا تا ببی کر تا بدی دیر والا چاہو بو آنو دی اولی بینے میں نتا آگئی کھلی دل پیغمبر علیہ السلام پا اس پانے روان اس اترے دو چو اترے دو صحابو تیوی دے ولی اترے دو ویدن تک یہود سمبرا کی خف کی ایل خدای عذاب ورکی دو خدای پا عذاب بانی صرف ما تانبوئی دیزن آورو تا باقی دو ربانی کارتا تو بخیار کری کلا کلا پدے سہرا کی ایس امنی چا دفکنی کری دن آورو خود ربی ستا احساس کی دیو فرمائل ان القبران دو قبرن انہو ما یو حضبان دیل عذاب ملوی یو جناب رسول پاک علیہ السلام یو مقبر بانی تیرے لو یو صاحب قبر تا عذاب ملوی لو وی فرمائل دبا دمیجازو نردان نبجبو رسط معلوماتی جو دمیجازو نشوتو ندا سیدائی کے بکین استو چھے دمیجازو شوتی بہتا تیری لپاکے احتیاط کے نمو یو بل صاحب قبر تا عذاب میرا میرو صحابو سرو صحابو تی بھی یمتین دکی راتا چکے کی پدبا جو کرو زمون پختو کے مطل نوشین بوٹے سنا و جا کی تابی خبر آگا دا حقیقت تے کلے جتا سمڑے دفن کئی نو دا تیرے یادارنگ نور ہر شن بوٹے دا پدے قبر بانے کیے خودے جی باقیدت اور ددے اثاراتی تلاوت کی ددے باقیدت اور مڑو تا تسکین ملا بھی خواہ آرام اور تا ملا بھی مقبرہ بانے پیش کے دعا گانے دے اپڑے جو قرآن مجید تلاوت سے اپڑو مڑی بھی سر باقیدت اور اتمنان کی شدہ سمگا کی دا اولائی کا آلے من صلوات من ربهم ورحمہ بہلائے قوم المحتدون او گران منزل مولی میں دا قبر ہوئی انا بیت الوحدہ زدو یوازی والی پوری یوازی کمرہ کے سرے خفائی نو پا قبر کے خوبہ خود خفائی انا بیت الوحشا دیاری پوری انا بیت الدودا دجنجو لرمانا نو پوری اللہ تعالیٰ دی زمانگو استاسو دا قبرون خستکی او قبرون بخستکی دی دا دنیا دارو العمل دی پدے کے با انسان عمل دی او دا برزخ دارو انتظار دی کاتلے خدای سا کاتلے دکا غضور دی کاتلے کی یا با پانچ دی یا با پینچ اللہ دی بول پاس او اخیرت دارو القرار دی دکی کاوی دو زائے آگا دی بس حقا دائی دی یا بدیدن لا بدیدن نیشتے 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 اللہ تعالیٰ دی ان کو تا قبول جنت تدا دی
او بغیر د حساب او د کتاب نه کله کوم مناقشه کوم شو چې دا دی ولې کړی مونږ ډیر کمزور یو الله تعالی نو سوال کوم چې خدای تبارک و تعالی دا دی هغه کاغذي کار وایو چې او دا که سره هم کې دی ور پیری دی نو وی فرمایل اولای کاله هی مصلوات چې کوم سره مورا کبای موت کې دی ته مورا کبای موت وي زبرت یو پیرا کې دی حدیث کی کرانی موتو قبل ان تموتو مر نمک کے مر جئی مر نمک کو سرے بھی کی مر جئی دی دا مر نمک کے مر جئی دل دا جی دا مراقبہ ہو جئی دا سو پدی جیوان کے سر دن لکے اوزا سے پرس کئی دی دکا چی دی دن اولا مولا کمبل دی پزان بانے با جولا یا برسن بس دا سو گرد آگا ما کبر دی بس کبر کے دکو سے مو بیادا کون منظر مکی لکا دی دا مراقبہ دا مر بولی بس دک تصور کو دی زکبر کی کو دی مات سگڑی کو خدای ما سر انصاف کی تب شروع کی کامیاب بچم ہو کنا کاما دی تو ہی مورا کبد بس دا حدیث دک کا مقصد دی موتو قبل ان تموتو زان بس فقط پانی بڑی انصاف کرو موتو قبل ان تموتو ان الصفا والمروة من شعائر اللہ اللہ تعالی دی کو تب دا قبول کی استگی ان الصفا والمروة من شعائر اللہ فمن حج البيت بها تمرا فلا جناح عليه ان يتطوف بهما ومن تطوع خيرا فان الله شاكر عليم چونکہ تاسو مخکې د دې تفصیل ویلو د دې آیات تعلق د 158 آیات تعلق دا دی د مخکې آیات سره چې 128 ته و ارینا مناسک نه حضرت ابراهیم علیه السلام دعاګانې کړې دي یو دعا یې دا کړې وه خدای موږ ته احکام دا حجو نو دې کې احکام د حج په دې خبره باندې ځان پوه کوي چې حج با د مشرکینو د یهودو د نسواراو د حج دا نظام د مخکې نه راوه تاسو ته ما دا ویلو دا حج یو ډېر قدیم شی دی د دې نه دا معلومیږي یو شاعر دی هغه ساشار ویلي فلسفه حج ان شاء الله سوره حج کی بتفصیلی بیانو اغی دی باطل خلقو مستشرکین یورپ کی ستویلی دی دا امریکا و دا برطانیہ دا نسوارا دی ادی اسرائیل کی جباتی کی دا یہود دی او تا سو یقین پا قدرو دا مسلمان سر دی دی خلق پر دشمنی دا دورا دشمنی دا با دیو ہندونی دیو بل مذہب والا بنی کی سورا دبی خلقو دا ویو شاید دے ابو العلا المصری دا غو فات شوے دے سن 494 ہجری یو شیر دے دے نو پشیر کی دا حج مضمت کرے دے دا یہود و نصارا کو دی پو آدے کی چک نشتے دو سیدونو تا دائی غاج نقصان رسو اور دم رہے بدنام کرو کہ دا غی نم زوم نکی اگستے یہ بھی جہاد دمرا خطرناک طریقے سر بدنام کو کہ جو صحیح جہاد لوگ سوک لکھیا کرتے یو دی حج پسے لکی دی خدا دو شاعر اللہ لی دادا نکی دی دا پدی دو بانی دا بدنامی دی دو اگر یہ شیر دے لیے دی شیر کی دا وہی دا شیر خلاصہ دا دا وہی دا مسلمانہ نیر کمک دی جقبل وطن نبلکون روپائے زرگون روپای اگر یعنی گری سونا و خلق لگون لکون روپای اگر یعنی رایشی کانی دی او گلی خولی دی تشنیر شوی اوز دا عقیده چه دی جوڑی دی سمجھ دا حج دا خلق و پنظر کی دا دلی ونور پی انسان دی که دا دلی ونور کار دی سروحلی سروحلی جردی خپیان دی جردی اس سنگا تصور ورکی جا سن 494 دے گئی مخی بے وردنون مرمون اس وقت مستشرکین ہوئی مستشرکین یورپ او جدئی علمی استعداد دم رہا دے کہ سور ایک سیاسی استعداد دے زردئی جا کی تبول ہو رہا علمی استعداد جدئی خلقونی چتنے بھی ذہنونی دی داخل بہت سورلے بالے سوارن او اقلیات جلنے د دې وجه نه خلق کوم را کوي نو کله د حج نه متنفره غزل د لسلوي
فدما دما باندې اول نه تفسیر جهاد بدنامو چې څوک مسلمان نوم نشي اخستی بیا حج باندې کوملا د ډېر وخت نه جوړو دا بیا ورو په طریقه طریقه باندې الله دې زموږ په دې دونو کې د دین عظمت پیدا کړي ان الصفا والمروه من شعائر الله چې کله خدای تبارک وتعالی د طرف نه جناب رسول پاک علیه الصلاة والسلام ته حکم وشو چې تاسو به د صفا او د مروه په منځ کې د سعی کوئ نو انصار مدینه د مدینه انصارو دا خبره لگا او نه ګڼل او وجه دا وه چې مخکې تاسو ته ما ویلو یو اصافو دا نارینه و یو نارینه وه دا زنانه وه د دواړو کمبختو کعبه کې زنا وکړه خدای تبارک و تعالی ته نه ګټې جوړې کړې چې ګټې جوړې کړې دا هغه وخت مشرانو دا فیصله وکړه چې د کعبې مخامخ داخلې چې دې اوسو له تلونو تا دا پته ولګي چې څوک د خدای په کور کې دا پیلې حرام کړې نو دا هغه انجام بدایي بیا څوک خلکو کې وفات راته رستو خلق راتلل بیا غي هغه حساب او نایله چې کله چې خدای جوړه کړې وي نو دا حساب په صفا کې کړو او دا نایله چې کوم مورتي جوړ کړو دا یې خود په مروا باندې نو بیا دې د دې توافونه بول د حساب او د تواب گویا کې بنیاد یې سو او جوستو خبر راتلا روز برګانې کې جوړ کړو څوک په دې صفا باندې یو بوت مورت پروت او پدې باندې بل نو چې کله حکم راغی تاسو د صفا او د مروا په دې مینټرز کې صحیح کوي نو انصار مدینه دا خبره لگا د بوج وګړه چې دا کارونه مخکینو خلکو کړی دي او موږ به هغې ته بدلی روز په موږ دا کار کوو دا یا ثم رانل ان الصفا والمروه من شعائر الله تاسو او دا غي په عمل کې لري فرق دی هغه خو د حساب نه جات جات یې راځي اګه دا یې نه جات جات یې راځي دا صفا او مروه د الله د نقنا غجن شامل الله رحمه الله نخل کلی دي چې د خدای نخل زدي نو د ټول نورمای لیکلي دا چې د قران مجید د خدای غږ نه خبره د قران په محفل کې جناب ته خدای باندې یاد بدلای شي نو یې نه خبره د قران یو ډېر لوی خصوصیت ته غږ نه خبره ده دا شاعر جمع د شعیری دا شعیره نه دې کې نه تا علامت دا او شاو الله سے وہ یو نہ خدال قران مجید دیمه نخا دادو بزرگ علیه السلام ذات دی د جناب رسول پاک علیه السلام دیمه نخا داد کعبه دا سلورمه نخا چې جناب رسول پاک علیه السلام قبضه دفن دی دم نخا دا دغرنګي بللا نخې ذکر کړي صفا او مروه هم د الله د نقنه یو نقل من شعائر الله دا سمو وایي چې هغه به دا عمل کوو موږ سره کوو موږ به هغې ته بدوې نو دې ته چې کوم دنو اوس په دې نه موږ ته چې کوم دنو دې کې به موږ منډې وو خدای وفرمایي ستاسو د هغې په عمل کې د ځمکې د اسمان فرق دی تاسو ته پیغمبر وایي پیغمبر د ځان نه نه وایي نو خدای حکم بیانوي هغه د ځان نه یو څیز د عظمت ورکړو چې هغه د عظمت قابل دی قریش مکه جناب رسول پاک علیه السلام ته کرا ټول نو د پیغمبر علیه السلام قوم وې څه ولا خبره ده لمنو دا کوم خبره کې تکي وې ته وایي چې ایمان راړې ایمان هم راوړو خو یو شرط برا سره منی پیغمبر علیه السلام و سلام او فرمایل وی څه چا وی دا خدای نه سوالو کچې دو خود دا غره لکه سوږي نو چې دې له سوشه کنه
نوې سربلې نو پاره باندې باسان واخلو او دارنګي ټول یو زغره او داسې دونه په واخلو ایمان په وړو تا سره باندې د کافر په مقابله کې به جنګیږو. پیغمبر علیه السلام کو فرمایل په خبر باندې یې تختې خوانا ویاو بستینو خدای تبارک و تعالی ته دا سجده کړو. سوال کو تک کہیں کہ حضرت جبرئیل علیہ السلام و سلام راغی وی پیغمبر دعا دی قبول ده خدایا نو ساتوی خدای وی جدا دی رتلی بس وقت دی جاتا سان بپی جنو کئی تک دا نخخ کارو نشی چی دا دا نبوتی اولوی علامہ دی نمونی ادھے کی نخی ورنو دا صفا مروتی بوی چنہ انہ صفا والمروتا من شعائر اللہ دین نخی تنبوی ادا غد قرآن دے دینا کی تنبوری نو تانا دے دفل مرضائینا کی غواری نو پیغمبر دے دوگنا پالی سکے نقب دن اوگواریو نقب و تدور راریو ہو گوری منینا دایتون را لدن لتوفا والمرمت من جائر اللہ. پیغمبر علیہ السلام و سلام تا حضرت جبریلیو بلا خبر اوکرا وی سیبا خدای وی جستا لازون تشن واپس کو لازون و دلدک واپس کو جس سوال کی خوکدی رو سوچول نو دو خدای وی خطرناک عذاب را دیا دو خدای کا نگت نکی. پیغمبر علیہ السلام کو سلام خوب لبی دو زکا پیغمبر خدای کی جلد اگر ایسا نبی جلد آکو اکار کو نہیں پیغمبر علیہ السلام خوب لبی دو بینا حضرت جبریل سے نگت کا واپس ویسا دو خدای عذاب کا نشن کی دای نو خدای عذاب تکینگی کی دای کی با دای کی دای نو خپل ذات کی سمینی بی زدو خدای عذاب تکینگی تکینگی دی اللہ تعالیٰ دا آیاتنو اولی راولی کردی این نسو افاد این نقا نمان قرآن اومد را قرآن نقا نگا دو طولو نلوی شاعرو کی خو نقا دو خدای دی شاعرو ندا خود دا تا دا ابراہیم علیہ السلام کابجو رکڑی دا آگا نمان دیکم عظمت پکار دی دا آگی صفا و مروه دا دا اللہ دا نخونا یولوی نخی این صفا و المروه دا من جائر اللہ بیشک صفا او مروه من شعائر اللہ دا اللہ دا نخونا نخی صفا نبا سری شروع کی مروه تا برای کی دایو چکا بیا مروه نا صفا تا بد نوالی کہ کم زیخ کتاو اس کو چندونا دی بھائی نو هغه بد دیوالي نشته خو هغه دی چې به دی لږ کېږي د هغې علامتونه شنو ستو سره لګېږي په هغه دی چې به سړی لږ کېږي چې کوم بي بي هاجره کړې وه ان صفا او د دې آیات د مخکې آیاتونو سره ربط هم ښکاره شو. بي بي هاجر صبر کړو ابراهیم علیه السلام ورته وي وی په نقو دک صحرا کې دې پرېږدم هېڅ اوبه نشتې انسان نشته لمونه کې بطک کې اوبه او لمونه کې کجوري دا یو ډېر لوی صبر. بیا اسماعیل علیه السلام څومره لوی صبر کړو پلار ته ویل ستجدونی ان شاء الله من الصابرین چې څنګه ته وکړم دې بس زه د صبر کوم ګونې نو د صبر قرباني ته الله انك وفاء د دې به هاجر هغه منډه خدای نه یې تر قیامت سره دې پورې دا صبر هغه کېلا ده تر قیامت سره دې پورې دا دې صبر هغه پیغام دی چې ته من ته وی حاجی چې من ته وی دې به هاجر وته یادي او حاجی چې من ته وی انو حضرت اسماعیل علیه الصلاه والسلام او دارنګ کله قرباني کړي نو هغه قرباني ورته یادي د حضرت اسماعیل علیه السلام د صبر خوندان خدای روکینا د صبر خوندان به خدای شاد او باد ساتي او دای په خدای ختمای نه لکسن کې دی یادر او حضرت اسماعیل علیه السلام خدای تبارک و تعالی په دې قران کې تر قیامت تر دې پورې زنده و ساتل ان الصفا والمروه ضربه تقولو کار کې د استعینو بالصبر والصلاه سره ان الصفا والمروه من جائر الله صفا ومروه زاد الله دتقنا يوم غد نبي فمن حج البيت ابي اعتمر نو چې کوم یو سره حج د بیت الله کې یا عمره کوي حج څه کوي نه دي حج وی نه دي چې په لغت کې کس کوي را دي تا او د شریعت په اصطلاح کې حج وی نه دي خاص حالت کې
پخاس میاشتو کی پخاس رضو کی دخاس زیتت تحج ویلی خاص حالت کا مطلب دلتا امنگ ہوتا پپردو کمیس کی گردو جس سے جو کسادر مو پسر کو کو وسط مواجوان تکی بحالت خاصی احرام کی بھائی دگرنگی خاص حالت خاص میاشتی دہل مدا دل شوال زی قیدہ او زی الحجال دا زی الحجی دا نصر لی دا جی کم دنو دا او یا رضی تقریبا اندازہ تن دا آج مدا جرو بی دا مرو کی اختر دا میاش نواق لی بیا ور پسی زی قیدہ او بیا دا زی الحجی دا نصر لی دا طول او یا رضی دا آج مدا دا نو خاص حالت دے ایران دے خاص میاش دے خاص ردی خاص ردی زکا شیخ چریو سوی کے شوال نا احرام اترو نو گوئے کہ دا حج مدر شروع دا دا رمضان میں اترو نو دا رمضان نا بلتری زکا دا حج مدر دا دا شوال نا یکم شوال نا جو گی کو گوئے پا شوال او دی قیدہ دی او پس الحجہ کی دا حج مدر خاص ردی دا پینزر جی دا حج اصل مدت پیندو رضو کی دا حج حقام طور کی امدت کا وجہ دا نو خاص حالت خاص میاش دی پا میاش تو کی بیا خاص ردی خاص زی کی کعبت اللہ دا حرمین دی پا دا غزائی کی دی عمل دا حج میرے کی فمن حج دل بے کہ تم یو خلی دا خدای تبارک و تعالی تم رمال ورکڑی کہ دے پے سفر دو رفتو پوڑی تم رمال دے پور کی بریگ دی کہ دے پور والاو دے پارا قرآن سکاک نکا پی دی کرزا و غیر پی نی آل تکی سسی دولے دے پگاری کی اگر دے اگستے تھی او دے رون نی درنگی فارج وغیرہ نی اولی یعنی معلومن نو پدا سے کس مسئلی بانی حج فرض دے پیغمبر علیہ السلام کو فرمائے کہ کمی او سلید خدا استعداد ورکڑا دمال خاوندے او حج اونکو ددو پخدا کدادارینا و زنانا دے استعداد والا یہودی و یہودر امری گی اکا نصرانی و نصرانا امی خوب اسلام والی دن امری گی دا سکتان کہ سرد استعداد آدھا کہ ما کم ذکر کا آج لگے یہ سرے معذور ہے نو چھے معذور ہے نو پدا سے صورت کی بدے حج بھی بدل کے حج بھی بدل بہو پا آگا تن کئی کہ کم یہ سوی یو دل حج کرے نو حج بھی بدل اگر تکران دے داغی اخفل احکامات کی خبار صورت حج بھی بدل بدل او حج بھی بدل کی بتمتو نہ کئی جو عمر حرام بنتن داغی وجد آلا کہ عمرہ کے اختلاف سے گیا دی امام اعظم رحمہ اللہ مسلک دارے کی دا عمرہ دا سنت تے یو کس تکو تو کہو دا امام اعظم رحمہ اللہ پیغمبر علیہ السلام نا عمرتن واجبتن عمرہ واجبہ دا پیغمبر علیہ السلام فرمائے لا بل یہ سننا سنت تے بار صورت بحج بدل کی بدے تمتو نکی دا حج پل اقسان کی افراد قران حج تمتو دبا انشاءاللہ سورہ حج کی داغی تفصیلی احکام ہو بار صورت حج بدل بکی بلکس پوری گی اگبا خدا ہاں اگبا کی چکلے یوں سوری اپل حج کریں پیغمبر علیہ السلام و سلام دو حج پا موقع کی یوں سرے ہوئی دو وی لبیک عن شبرما وی زو خدای عظیم دو شبرما دا طرفنا پیغمبر علیہ السلام کی دنو کوئی دیرا جا وی دا تصوری وی لبائی کان شبرما وی شبرما سوکتے وی شبرما زما دوست لاغا دا طرف نزاج لاغا لے وی تا اقبل حج کرے وی وی نم اقبل ندے کرے بیا پیغمبر علیہ السلام اور تو فرمائے لبا اقبل حجو کا شبرما لبا دیا ہوگی
تو حجت الوداع په مقابل بخاری شریف کې روایت شوی یو سوال څنګه نارانه جناب رسول پاک علیه الصلاة والسلام ته مخابه ودرېدا اوچت آواز سره یې ویل چې بارج کوړی او په ویلو یو مسلې تپوس کوم منظور یې پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته تپوس کوم یې څه تپوس دی وی زما پلار دی تور کمزورې شوی دی په سوارلای کې نو په سوارلای کې کامی دی نه ډېر زیات کمزورې دی نو وی فرمایي ابا حجان هو زه د هغه د طرف نه حج کولی شم او کنه پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایل حجي د هغه د طرف نه تحج وکړه نو حج بدل شته خدا حج بدل بل حج بدل د نارینه د طرف نه نارینه هم کولی شي د نارینه د طرف نه زنانه هم کولی شي د زنانه د طرف نه نارینه هم کولی شي دا نه چې د نارینه د طرف نه د نارینه خامخا کوي د نارینه د طرف نه نارینه د نارینه د طرف نه زنانه د زنانه د طرف نه نارینه هم د حج بدل کولی شي الله تعالی دې موږ او تاسو ته دا حرمه نو سعادت نصیب کړي بار صورت دا عمره سنت دی عمره سنت دی خو پیغمبر علیه السلام فرمایل ترمذی کی بخاری کی روایت دی وہی عمره کی رمضان تعدل حجۃ چې کوم یو سړی په رمضان کې عمره وکړه کنه ټول کار کیږي سیوا د دغه پنځو ورځو نه نور ټول کار کې چې کوم دی نو دا عمره کیږي تک پنځو ورځو ایام د حج نو دا ډېر نادان سړی دی چې حج نه کوي چې حج ډېر لوی عمل دی او په دغه کرم کې عمره کوي سیوا ټول کار کې کیږي تک پنځه ورځې نهما لسما او یو لسما دولسما دیار لسما په دغه ورځو کې نه کیږي نور چې کوم دی نو په ټول کال کې چې کوم دی نو دا عمره کیږي خو په ټول کال کې کوم وخت دی ښار نه پیغمبر علیہ السلام فرمایل عمرۃ فی رمضان تعدل حجۃ چې کوم یو سړی په رمضان کې عمره وکړه دا د حج برابر ثواب شي او بیا یو بل روایت دو فرمایل بخاری کې راغلی دی وی عمرۃ فی رمضان تعدل حجۃ معیا چې کوم یو سړی په رمضان کې حج دا عمره وکړه نو دا د هغه حج برابر ثواب دی کم حاجیانو کې ما سره حج کړی دی دومره لوی ثواب دی پیغمبر علیہ السلام سره چا حج کړی دی صحابه دا ډېر د قدوس خاوندانو هغه باندې خدای وایي کله جوړه د کجور ټوکړه خیرات کی کړه او تاسو د غر برابر پر سخت پر خیرات دی د صحابي د کجور ټوکړي ته نه راځي نو پیغمبر علیہ السلام وایي چې کوم یو سړی په رمضان کې عمره وکړه تعدل حج تم ایا دا دا هغه حج سره برابر دی چې کوم حج تابو ما سره کړی دی د تابو دی او عملو نو خدای دې کنه وات پر کړی دی په خپل کوشش وکي په دې خپل زنانو باندې مو کوي چې جواز تاک خدای پاک پر کړی دی ژوند تک ژوند دې ان صفا والمروه من شعائر الله یقینا صفا او مروه دا دا الله نه خو نه دخلي خدای سړي دا تکیات فمن حج البيت كم يوصل قد بيرادا وكلا حج قد بيرادا تول ده بيت الله ابي اتمرا يد عمري فلا جناح عليه ننشت ده هيت گنا پد والي اين يقوم وقد بما في سيره دي ده بيت پميستي ده تواب دي تور اتو تک پيرتي ده تابي تواب کو کي بیا بدا چکر ولني وچ ہوتا اين يقوم وقد بما دا عائشی رضی اللہ عنہا یو پرید غروا عائشی سکا یو دل راگ جنابی رسول پاک علیہ السلام بی بی و مور بی بی وی خدای تبارک و تعالی وی فلا جناح علیه ان یتوب و فبهما عائشی رضی اللہ عنہا دی رضی عالم و نو صحابہ برا کن دا مسلو تا کسون بیدی پوری نو دا دین پا قرآن بانے جسنگ ناری دزان کوئی نو دا زنانا با مزان کوئی صرف دا نارینه نه دی بس نارینه به ځان پوهې زنانه به ځان تک کوي صرف کارونه به کوي ایمن د خدای د کتاب نه ځان خبرې نو هغه ته پوښ کوي د خپل ماسی نه وایي ماسی خدای وایي لا جناح علی ان یتوف بهما چې هیڅ ګناه نشته په هغه تن باندې ان یتوف بهما چې د دې صفا او مروه په منځ کې لږ راځي دا صحیح وي وی د دې نه خدا معلومیږي چې دا مباح کدرې ته را جایز کدرې ته را که چاونه کړه نو څه ګناه وغیرہ پېښته
عائشہ رضی اللہ عنہ ورطوئی مینا دلی آیات دا مطلب دے لا جناح علیہ ان یطوف بہما ویداتے کی تم خیال کے نوے کدا خیال میں نبیا با اللہ یطوف بہما دیدے کی بتاؤ انہوں نے مطلب دارے دیدا بکئی خطوں کی انسار مجھلہ دا خطہ گرن نو گتے ہو فرمائے ویدا خو گرنے کیا دو خدای حکم دے نو کچھلی دا صحیح ہو تو نہیں انکلا انہوں نے عمرہ کو دیدی سیزن دے لکابین تواف او سائن دے صفا و دماغا نو جی صحیح انکلا نو دبانے دم دے بیزب ابھی آلا لے نو معلوم ادا سو جدا صحیح دا زمو ضروری دا نو عائشی رضی اللہ وانا پر قریتو فرمائے دب بیا این یکوم وفا بے ایمانو بیا با اللہ یکوم وفا تے تواف انکی دے دے پمیت کی فلا جنا حالا با دا خبر بنگی دا نو حضرت عائشی رضی اللہ وانا حالا خدای پاک حیرم ورکڑو صحابو بسینا تفوزونا قول ومن تکو آخیرا او بے ام فرمائے کہ کبھی او سبی کو خوشانے سر علی کی اوپڑا نیکی بہت سے ان کے دا دین کا اسے ان کے قرآن اسے ان وائے خوشی دردر دا خوشانائی نا جواب رہی دا دا دیم جینا تا کو دا خدای پاک اجر دے سر کے دا کم خلق کی بیز ہے کہ حاضر دے او کم خلق کی حاضر نا دے او باہر سے ماں دے زنانا کو خود مجبور دے خوشی کم خلق باہر سے ماں کئی دا غی اجر او تا سو باہر کی کافی فرق دے تا سو قربانی سے والا العدوائی علامت دے بلائی حقیل مصیبت پچا بانی پرتی او دے کم خلق کو تڑیر تیز آواز رسی قرونو دا وہ قربانی کے مجھے خدای کتاب میرے کی اور میں تل دی خوشا لیں شکر دے جدہ من پورتا دا قرآن آواز را دی شکر دے جدہ دین آواز را دی خدای کل جان و بجان و آواز را تو یا دے دور سنگار آواز را تو جامع بستو شکر دے خدایا نارینم خوشا لیں جو زنانم خوشا لیں گی نو دے دیر عجر خواندہ دی ومن تکو و آخیرن او جن سوک پا خوشا لیں سر لیں گی گئی فَإِنَّ اللَّهَ شَاكِرُونَ لِمَ اللَّهَ قَدَرْدَانْ دے دے انسان دے عمل دیر خیال ساتھی پوہ ساتھے نوے فرمائے لئن سوفا والمروتا یقیناً صفا او مروا من شعائر اللہ دا اللہ دا لخن نبی پہاو موسم او حغزہ کی سریت خدایا دیگی او جی کم دے کی سریت خدایا دیگی دا دا خدای نبی اجی کم دے کی دا خدای یاد او خدای سری نیر شو رو لگا پیلچو دی تتو آہوت وی دغلی نتختا ان صفا یکنن صفا والمروا ومروا من شائر اللہ دا دا اللہ دا نخن نخیلی فمن حج البیت نوہا غنار نو زنانا چی ارادہ و قصد و کال بیت دا بیت اللہ دا حج اوی اتمرا یہ عمر اکڑا فلا جناحا نشت دے گنا علیہ پدبانی ایت و وفا دا چیزی رازی بہما دا دی صفا او مروہ پمینس کے ومن تکو آئے خلقہ یاد ساتھئی چاچی پا خوشا لئی سرنی کی اکرا او دو خدای کتاب تے رلوی کشی شکر دے خدای تارا بانی اسلام کو چی دی خبورو تا دو خدای دے کتاب آواز را دی من تکو آخیرن چاچی پا خوشا لئی سر اکرنی کی فا ان اللہ آنو یقینن اللہ دے روی قدر دان دے علیم کو لے دپل شاعری چان مطابق ببدلے ور گئی یو تنوے